مختلف قسم اعتراضات و مشرکین کول گورا یو انسان زن ل عبادت کی دے لگیا دے ذکر اسکار کی بد اعتراضات نشتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال د نبوت ملاوی دون مخ کے 40 سال زندگی او جوان دے دا مشرکین پا دے منز و منز کے دیر کلو او دا مشرکین با دے پیغمبر تا صادق او امین وی چھے بس دا خور اختونیم دے امانت دارم دے تردے پوری چھے خپل امانتون با مشرکین نبی علیہ السلام سرکے خود اللہ خوچے کلا اللہ جل شانہو منصب د نبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبرکو او حکم ملاو شو چې دا خلق د الله جل شانه دین طرف تراو بداو بلغ ما انزل الیک من ربک د الله جل شانه د طرف نه کم سیستا تا نازل شوه دی دا غی تبلیغ دی خلق او تو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکی مشرکین ابو لہب عتبہ شیبہ دا ټول مشرکین راجہ مکلت او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی کچری زتا استاد وم چتا سو باندے دغه غر طرف نه یو لخر حمله کی نو تاسو په دې یقین اوکې ایو ته وی او زکات صادق او امین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایل زتا استاد سی کلمہ وم کچری تاسو دغه اقرار اوکو او ممنل نو همیشه همیشه د پاره د عذاب نه بتا سو بچی نبی علیہ السلام او ته لا اله الا الله او اینو کامیاب بش او د لا اله الا الله مقصد دغه دی چې یو الله عبادت پکوي غیر الله په در کې بسجده نه لګوي بس انو دی چې دا خبره واوریدل ابو لهب خو هغه دی کې بدبخت راولګی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی تبل لک الهذا جماعتنا نعوذ باللہ پیغمبر توی حلاک شتا من دا دی خبری دا پار را جمع کری اللہ تعالی فوراً آیتون نازل کرل تبت یدا ابی لہب و تب دے دے حلاک شی دا دلا سون دے مات شی او دا غرنگی دا بی بی متعلق چی دا غکا مخزا و نبی علیہ السلام و سلام توی تکلیف رسو دا غی متعلقم دا غصورت کی نو مقصد دا دے چی کلا میدان کے او خلق د الله دین طرف ته رابلی نو بیا به خبرې برداشت کې دغه رنګې په معاشره کې سبلا خلق کوي به ژوند تیری خو بعضې حضرات راولږي خپل اولاد علم ته حفظ ته وقف کی نو چې هغوی حفظ وکړي علم وکړي نو معاشره کې بیا هغه له دین کار کوي نو بیا خلق هغه ځوانان چې د دغه عالم ملګري دي هغوی پسې خبرې نه کوي خو دغه مولوی صاحب پسې ګوره دا خبره یې وکړه دا یې وکړه دا خو نه وه پکا نو دا خبرې به برداشت کوي څنګه وړاندې تیر شوي چې د دین په محنت کې به دوه کاره اختیاري یو صبر یو د الله ذکر چې کومې خبرې اترې کېږي په هغې باندې صبر اختیارول او د الله جل شانهو ذکر کول د الله مدد به تا سره شامل حال وي او که نه صبر اختیار نه کړی شي او صبری خود الله ذکر نوی نو بیا بد الله جل شانه مدد شامل حال نوی دو سیزونه بخام خام مسلمان کی یو صبر او دویم نمبر د الله جل شانه ذکر کول نو دلتا آیات کریمه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلق اول دی اعتراضات نکول خو الغ اعتراضات شروع کړل چې کله کم بد سیزونه په معاشره کې موجود و نبی علیہ السلام دا غیرت وکړه دی اعتراضات شروع ذکر پیغمبر وګورئ قرآن مجید کې د سمر انبیاء کرام واقعات الله جل شانه ذکر کړی دي کنه چې سمر واقعات دي پای کې لومبه خبره قولوا لا اله الا الله تفلحوا سورة الانبیاء کې د ګڼو انبیاء کرام واقعات دا ذکر شوی د نوح علیه السلام واقع پای کې لومبه خبره ده قولوا لا اله الا الله تفلحوا بس بیا ورپسې د هود علیہ الصلوۃ والسلام واقعه الله ذکر کوي قولوا لا اله الا الله تفلحوا
او بیا ورپسې واقعه د صالح علیه الصلاه والسلام نه الله وی قولوا لا اله الا الله تفلحوا. پیغمبر دا خبر وکړه چې بس لا اله الا الله وای تاسو به کامیاب شئ. خو دویم نمبر خبره به د پیغمبر څه وه؟ لومبه دعوت د توحید دی، خو بیا ورپسې دویم نمبر په معاشره کې په خلکو کې به کمی ګندګۍ موجود وي، نو دا غیرت به کو، دا غیرت به کو. ښه، صرف دعوت د لا اله الا الله نه دی ورکړی، بلکه اول دعوت د لا اله الا الله چې د خلکو عقیده برابر شي، خلک په توحید قائم شي، نو دوی به کامیاب شي. خو بیا په خلکو کې به چې کومې ګندګۍ موجود وي، دا غیرت به کو. شعیب علیه الصلاة والسلام د لا اله الا الله دعوت ورکړي، خو دویم نمبر رد څه کوي؟ په ناپوهتول کې کمی مه کوئ. بیخه لوط علیه الصلاة والسلام راضی خپل قوم ته دعوت د لا اله الا الله ورکوي، خو ورته وي دا کوم ګنده عمل کې چې تاسو اختی د دې نه منه شئ، ګنې په تاسو به د الله عذاب راشي. دغرنګې نور انبیاء کرام راضی چې په قوم کې کمی ګندګۍ موجود دي، نو د هغه ګندګو رد د لا اله الا الله د بیانول نه بد کړي. نو مقصد دا چې انبیاء کرام رالل، الله جل شانه راولېږل، خو مخکې چې کوم ژوند تیر کړو د الله په ذکر کې، د الله په عبادت کې، نبی کریم صلی الله علیه وسلم بغار حرا ته راتو د الله عبادت پرې کو. خو روایتو کې راځي چې اخره کې دغه 40 سال چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام عمر برابر شو، نو نبی علیه الصلاة والسلام ته ځان لوالې بس دا محبوب شو چې د خلکو نه ځان لیم یو طرف ته. نو غار حرا ته به راتو افتا دو افتې، دا به هغې کې تیرول یا ځان سره به یې له دغه رزو شپو توخه خوراک ساک راغ. نو په دغه وخت مشرکین دا نه و چې دا پیغمبر دا محمد دا داسې دی دا داسې دی دا داسې دی، ښه، بلکې وایي بس دا خو عبادت گزار دی، دا امین دی، دا صادق دی. خو چې کله معاشرې ته راووته او د خلکو د عقیدې غلطې عقیدې ردې وکړو او د الله توحید طرف ته یې راوبلل، نو بس خلک شروع شو پیغمبر داسې دی داسې دی داسې دی، څنګه کې اعتراضات تیر شو. بل اعتراض د دې دا وما کانو خالدین، وای پیغمبر مړیږي ولې؟ پیغمبر مړیږي ولې؟ الله تعالی فرمایي وما کانو خالدین. ښه، چې کله دا خبره په حد د تواتر سره ثابته ده چې تمام انبیاء کرام دا انسانان دي، نو په انسانانو باندې مرګ راځي. ښه، دوی به دنیا کې همیشه د پاره نه وي، په دنیا کې به همیشه د پاره نه وي. نو د دو اعتراضاتو جواب الله جل شانه دلته کې دا ذکر کوم.